ژړم ژړم دې تاثیر د زړه سارا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا شهید ناغه مې رحیم سا دل توندې راغلو راغلو بیل تا د زل اخترا ژړم ژړم دې تاثیر د زړه سارا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا شهید ناغه مې رحیم سا دل توندې راغلو راغلو بیل تا د زل اخترا جدائی دیرا تگل زندگی ورکڑا جدائی دیرا تگل زندگی ورکڑا شویرو صدرنا پا آبادی سپارا پزڑا ما تکڑو زما گرانا دل بارا ژړم ژړم دې تاثیر د زړه سارا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا شهید ناغه مې رحیم سا دل توندې راغلو راغلو بیل تا د زل اخترا شوند نه ریږي سترنامه مې په دوشوند نه ریږي ستا یاد نه دې کښ پویو سهارا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا ژړم ژړم دې تاثیر د زړه سارا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا شهید ناغه مې رحیم سا دل توندې راغلو راغلو بیل تا د زل اخترا د بادغیس بلا مرغاب ګلاب لاړې د بادغیس بلا مرغاب ګلاب لاړې مزن کړي اوس د کلمه زیګرا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا ژړم ژړم دې تاثیر د زړه سارا پزړه ما تکړو زما ګرنا دلبارا شهید ناغه مې رحیم سا دل توندې راغلو راغلو بیل تا د زل اخترا زونه سوف سزا لستا فراکیم زونه سوف سزا لستا ما تو جو دیم پا سینا بندی فرحارا
زړه مات کړم زما ګرانا دلبارا ژړم ژړم ته تصویر تد زړه سارا پزړه مات کړم زما ګرانا دلبارا شهر ناغه مې رحیم سابل تندې راغلو راغلو بیل تا دز لختره دا خپل نظم په خوږ آواز د ماستر خوش نصیب جانان فرمایش کړی په ډیر مینه ملا میرویس صداقت ملا میرویس صداقت حاجی ملک نظامی ملا محمد دین رحمی جاوید حمیدی ملا زرین حیبتی کردار ارمانی ملا حسن الله نصرت امان الله همت خاص ترتیب کړی ملا میرویس صداقت ادراس فراولت پرابل کوسوله مسول 1950 د اړیکو شماره 0 26 43 12 د داسې خپلو په زړه پورې نویو او جدیدو نتونو د اوریدلو لپاره دا خوش نصیب آفیشیل یوټیوب چینل سبسکرایب او فیسبوک پیج لایک کړئ.